قدم د ګل شچ رازی غونچې تر جوړې کا ما درته جولای ته انتظار خالی نیولې ده جاوید بھائی د ټولو نه اول تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دلته رالی او خپل قیمتي وخم زمنګ د پاره وستو دا غې نه روستي زه چې سونه له کلی کسان نه غلی دلته کې او د بار نه کسان نه غلی او یار روان دي نو مونږ دا غو ټولو شکریا ادا کوم چې غوی خپل وخت وستو او زمنګ پروگرام ته دومره خلا ورکړه نو زمنګ سره الفاظ نشته چې مونږ دا غو شکریا ادا کوم ته د دوه دستوري زمنګ خاده ته خلا ورکړه زه ټولو ډیره شکریا ادا کوم।